نو زه چې څومره حیثیت لرم تاسو خپل مشران ما سره کېنوئ لکه نن سبا د دوی مشر دی شیخ ادریس صاحب، مفتی عبدالله شاه صاحب، د کربوغي پیر مختار الدین صاحب، داسې غټ مولایان چې هغه ما سره برابر وي او زه پرې پوهېږم چې دا عالمان دي. رب سره سودا ده بیا په جوش راغلي دي زلمي نن وطن. نور زموږ مشایخ او علما مره چړي، زموږ مشایخ او علما تاسو ته نه دي خلاص. زه نه در پرېږدم هغو ته ستاسو میدان ته زه حاضر یم هر وخت چې موږ غږ وکړي، که هر پنجپیری وي، که هر سلفی وي، که هر بریلوی وي، که هر د مذهب په جامه کې یو بل غل وي، هر څوک چې وي زه پر میدان ته تیار یم د الله په فضل سره. مشایخ علماء کرام شیخان نه هغه موږ دې ته پرېږدو چې هغه ستاسو سره خبرې وکړي، نه تاسو د دې لیاقت لرئ چې د هغو سره خبرې کوئ. تاسو ناپوه خلک یاست، د داسې ناپوه خلکو سره مشرانو خلکو ته خبرې کول پکار نه وي. بنا بر ضرورت موږ غوندې کشرانو ځوانانو علماو ته د ضرورت په خاطر باندې موږ د ځان سره دا خبره پر ځان فرض و واجب بولو چې ستاسو دفاع وکړو. لہذا ستاسو چیلنج موږ ته قبول دی. زه مولوي عبدالخالق ابو بصیر الفاتح القادری په بلوچستان کې دا یم اوسېږم. تاسو ته معلومه ده د ټول پاکستان پر سطح چې چیرې وهابیان لري زما دا چیلنج ستاسو قبول دی. هر ځای چې مو غواړي پر هر ځای چې کښېنستلاست د الله په فضل سره د قانون کې داخل په علمی انداز کې په ادبي انداز کې د حضرت امامنا الاعظم امام الائمه امام المحدثین حضرت امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنہ مبارک د مذهب پر هر جزئیه او مسئله چې ستاسو اعتراض وو دا خوار عاجز فقیر د امام ابو حنیفه رحمه الله د مذهب یو خادم عبدالخالق فاتح القادری درته تیار هر ځای چې واست ان شاء الله. ما پخوا مو ویلي وه بیا په چیلنج باندې وایم تاسو چې کومې خبرې په حجرو کې داخل عوام مسلمانان دوکه کوي، زموږ عوام مسلمانان خطا باسي، کومې خبرې چې تاسو داخل کوئ خپل په حجرو کې هغه راوباسئ میدان ته زما سره حاضر سي. چې که تاسو یو رکعت لمونځ خو کوئ که نه کوئ فرض خو بې بولي هر رکعت چې وي که د فرض وي که د واجب وي که د سنت وي که د نفل و مستحب وي کوم یو رکعت لمونځ بغیر له اجماع و قیاسه په میدان کې د مناظرې ثابت کړي زما ستاسو سره وعده ده په هغه ورځ باندې به ستاسو سره ستاسو د دین د غیر مقلدیت تائید در سره کوم چې تاسو برحق یاست. یو رکعت لمونځ کوم ثابت کړي لمونځ خو هغه بهترین عمل دی په عباداتو کې، ډیر معروف او مشهور متداول دی. که تاسو په قرآن و حدیث باندې چې تاسو دعویداران یاست او د اجماع او د قیاس منکرین یاست نارې وهئ چې موږ ته پر اجماع او قیاس موږ سره مناظره وکړي، زما درته چیلنج دی. بیا مې چیلنج دی چې څوک لري په پاکستان کې میدان ته حاضر کړي یو رکعت لمونځ یو رکعت بغیر اجماع او قیاسه که مثابت کړي یو رکعت منځ که مثابت کړي چې تاسو غوښتل هغه انعام به هم د الله په فضل در کوم، ستاسو د غیر مقلدیت او د مذهبیت تغیر به مو درسره کوم. بس تاسو چیلنج موږ ته قبول دی. هر ځای چې مو غوښتل موږ تیار. عام مسلمانانو ته مې توصیه ده د الله په خاطر باندې په دا 1000 کاله او 1400 کاله چې د امام ابو حنیفه رحمه الله کوم دین پر دې مه بدګمانه کېږي. والله العظیم امام ابو حنیفه رحمه الله څخه د هغه شاګردانو 12 لکه څه بالا مسائل نقل کړي دي. په دا 12 لکه څه بالا مسائلو کې داسې 12 مسائل دغه د دینونو د مذهب دشمنان نشي کولی چې هغه د قرآن او د حدیث سره په ټکر کې چې کله مو غواړي ځای وټاکي خبره سره برابره کړي. شیخانو ته مور ځغلي، مشران علماو ته مور ځغلي، زه نارې درته وایم، زه مرکز ته درځم، زه په تاسو پسې ځغلم پر میدان باندې حاضر سي چې د امام ابو حنیفه رحمه الله د مذهب پر مسائلو مو اعتراض و چې خبره سره وکړو کني دا ګز دا میدان څوک دی وشت. وما علی الا البلاغ اللهم هل بلغت الاسلام يعلو ولا يعلى عليه.